ناظرین تاسو ګوره فریزن غواله دویم ځل باندې لنګر شوی دی یو هفته وشوه غولان ځینې تاسو اندازه لګولی شئ. د مالک وینا ده چې د 20 کیلو پورې د پی کوي په غاښ باندې شپږ ده بیه دې وکړي 6 لکه روپۍ او وایي چې که غاښ راشي نو موږ به 5.5 لک پورې دا ورکوو. ناظرین دا یو فریزن غواله تاسو ته مو ښیو په بلار بده او 10 ورځې پکې ټیم دی 4.5 لکه روپۍ وي او 4.20 پورې به کېږي دا 4 لک او 20 پورې به دا کېږي 20 زره پورې به دا کېږي غاښ باندې شپږ ده په دویم ځل باندې به لنګېږي 10 ورځې ټیم پکې پاتې دی بلار بره تاسو اندازه لګولی شئ فریزن ده. ناظرین السلام علیکم. علی حضرت باچا ستاسو په خدمت کې د سربن منډۍ نه حاضر دی. امید دی چې روغ جوړ به یې ستاسو سره زموږ ریګولر ملاقات کېږي. نن به موږ تاسو ته بیا د غواګانو تفصیل ښیو چې هغه بلار بي دي که هغه لنګې دي. موږ د سربن منډۍ دا چکر لګوو نو راځئ چې بیپاریانو سره خبرې کوو غواګانې ګورو قسمونه هم ګورو نو سربن مې دا چکر تاسو موږ سره ولګوئ. امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي. خو تاسو پوره ګورئ ویډیو بعض اوقات کمنټس تاسو وکړئ نو هغه د غوا په نسل باندې یا د هغې په پیو باندې یا په هغې په قیمت باندې څه تفسیری خو هغې نه ښکاري داسې چې تاسو ویډیو پوره نه کتلی نو تاسو ویډیو پوره ګورئ د هغې نه به تاسو ته اندازه کیږي انشاءالله چې کیدی شي دا ستاسو خوښه شي. دا ویډیو شیر کړئ لایک کړئ او خیبر سوشل ټی وی سبسکرایب کړئ چې تاسو ته تازه اپډیټس راځي او انشاءالله زموږ دا رابطه به جاري سربن میله دا راځئ چې راځئ چکر ولګو راځئ موږ سره اوسئ. ناظرین تاسو ګورئ فریزن غواله او په دویم ځل باندې لنګر شوی دی یو هفته وشوه غولان ځینې تاسو اندازه لګولی شئ. د مالک وینا ده چې د 20 کیلو پورې د پی کوي او په غاښ باندې شپږ ده بیه دې وکړي 6 لکه روپۍ او وایي چې که غاښ راشي نو موږ به 5.5 لک پورې دا ورکوو. فریزن دا او تاسو خپله باندې اندازه کولی شئ کوم خلک چې غواګانې ساتي هغو پیژني او یوه هفته وشوه چې دا لنګه شوې ده. بچی مو سره تاسو کتی شئ د هرې خواته ورسره بچی ولاړ دی د دې بلې غوا بچی هم ولاړ دی دا دواړه چې دي اوس اوس لنګې شوي دي هفته نیمه کې دا بله موږ تاسو ته ښوي دا جرسي ده او 15 لکه روپۍ د هغې بیه کوي 15 لکه روپۍ دغه جرسي چې ده او څلور نیم لک وایي چې اخري کېږي. د دوی وینا دا ده چې دا 10 کیلو پورې دا پی کوي او دا په دویم ځل باندې لنګه شوې ده په غاښ باندې شپږ ده تاسو باډۍ نه د دغه نه اندازه پخپله لګولی شئ بچی ورسره دی. دا درېیمه غوا تاسو په سره خوا کې کتی شئ غټه برګه غوا ده د دې 15 لکه روپۍ وایي او 4.5 لک روپۍ به فاینل وایي. دا مکس ده د فریزن او ساحیوال ساحیوال او فریزن مکس ده په درېیم ځل باندې لنګه شوې ده په غاښونو باندې اوس تازه تازه پوره شوې ده او دوی وایي چې دا 14 کیلو پورې پی کوي 14 کیلو پورې بچی ورسره دی. خاکې تاسو بچې کتی شئ بله یوه غوا تاسو ته موږ ښیو دا هم لنګه شوې ده. د دوی وینا ده چې دا 15 کیلو پورې پی کوي دا هم جرسي ده 5 لک 60 هزار 15 لک 65 زره روپۍ دوی بیه کوي او 4.5 لک پورې دوی اخري به وایي چې کېږي. په دویم ځل لنګه شوې ده او لنګېدو هم درېیمه ورځ ده. دا ټولې چې کمې لنګې شوې دي دا څوک 15 ورځې څوک 3 ورځې څوک هفته او د دوی مالک وینا ده چې دا 15 کیلو پورې پی کوي 15 کیلو پورې. موږ به د دوی خبرې هم تاسو سره کوو د دوی خبرې به تاسو ته اورو. تاسو نوم څه دی؟ اختر منیر. ټلیفون نمبر لګوئ 0345 94 11 437. او د خپل ځای تعارف هم وکړي دا د سربند منډۍ ده باړه په باړه مشهوره سربند منډۍ مال منډۍ سربند. او تاسو صرف د غواګانو کار کوئ؟ جی لنګ بلا به کار کوي اختر کې بیا د وچ مال کارم. د تاسو کوم وایي چې دوی دومره پی کوي که نه نو دا تاسو خپله ازمیلی دي که تاسو چا نه اخیستي دي هغوی وایي؟ نه نه موږ خو را ولو بلا بې خو دلته موږ دوه ټیم ولو شي موږ ته پته لګي بیا دومره پی کوي. او دا نسل چې کوم فریزن یا جرسي دا اوریجنل نو اوس خو به تاسو دومره تجربه یې چې پیژنې به خپله؟ بلکل جی موږ په کې دا 15 شپږ کاله کار وکړو دا 30 کاله. نو دا چې کوم ریټونه تاسو موږ ته وایي موږ په ویډیو کې چلو که نه نو دې کې بیا هم تاسو څومره رعایت به کوئ ګاک چې راشي خاطرې کوو لږ ډېر بیا خاطرې کوو انشاءالله مناسب مزدوري کوو که مناسب مزدوري نه کوو. صحیح ده. ناظرین دا یو فریزن غواره تاسو ته مو ښیو په بلار بده او 10 ورځې پکې ټیم دی 4.5 لک روپۍ وایي او 4.20 پورې به کېږي دا 4 لک او 20 پورې به دا کېږي 20 زره پورې به دا کېږي په غاښ باندې شپږ ده په دویم ځل باندې به لنګېږي او 10 ورځې ټیم پکې پاتې دی بلار بره تاسو اندازه لګولی شئ فریزن ده او د جسم نه به تاسو ته پته لګي دې نه مخکې موږ تاسو ته لنګې غواګانې وښولې بچي ورسره وو
او اوس موږ تاسو ته دا خیو بلار به واره اوس تاسو ته موږ جرسی خیو د 36000 روپۍ دې به کوي او 30 باندې به خري کیږي 1500 روپۍ دې کی رعایت ته جرسی دا یو اته ورځ پدې کې دې بلار به او په غاغ باندې شپږ ده دې مالک وینا لري چې دا په دویم ځل باندې لنګي او دی وایي چې دا په پوهه کې ډېرې زیاتې ښي مالک دې شانواز 0316-8799-107 د ټلیفون نمبر دی او 402 اوسېدونکي څه قدر غدي سره خبره کوو شانواز دا غواړي چې لنګي شي جرسي او پرېدن دا څومره پی کوي اندازه دا مختلف مختلف غواګانې دي په یو کې راځي کنه 15 کیلو کوي 20 کیلو کوي داسې په کې 30 کیلو هم کوي او نو دا عام پی چې کوي دا 10 12 15 14 پورې کولی شي بس بل ساتنې پورې خبر هم ده ساتنه ورکې ولې به پی نه کوي که چې خوراک څومره ورکې چې بس ساتنه یې ښه ورکوي دا به ولې پی نه کوي هر څه ځان کې دي کنه لکه تا اوس بوټي پسې تړلی څه نه اچي پی به کمځي نه راشي په دې جلسې کې هغه راځي مونۍ ولې نه راځي او راځي پکې جرسي کې څه خوا چې دا په دویم ځل چې لنګي سو پوری کی بس دا خو غوا غوا خبره اینو درې دا کوم شته درې نیم لکه سالور لکه شپږ لکه کوم شته چې څومره غواړي کنه هغه ورشته میلاویږي صحیح او جی زمونږ د دې ماحول لپاره کنه سواد ډیر مرکان د سې دا علاقې دې لپاره ښه نسل کم دی نسل جرسي او پریزن دی جرسي او پریزن نه چې دې سې نسل چې هغه د ماحول له خنې ګرمه سره چلی اده دا جرسي جرسی کلک یو وایي پریزن وی بیماری ډیر نسی ده سی دا خدا دا د چرګانو د چرګانو لپاره پرم مثال دی لپاره می چرګان نه دی پرم والا دا که مثال دی دا بس زر بیماری کنه نازک دی او جی مو نه دی وی دی ته زړه کی یا زړه بس سم پیجنی مالک چی دی ته زړه شي ډیر پته لګی ته دیو کی هغه بون کی د دې ډیر پته د سترګو ته ونی سی د سیدا دا زړه سی سپین نه فوتي نو موږ په پیښو چې زیړې دي نه تاسو چې اخلي غواګانې لا ټول ارسه چې کوي او ارسه چې کوي ها ارسه به چې کوي زګه تازه غوا شیخ نه به را پته لګي دا بیمار غوا به را پته لګي پته لګي ها پته لګي ما صحیح او جی بس علاج ته د ارسه شیخ په علاج ته او جی صحیح 5,50,000 روپۍ د قیمت کې دي سپینې فریزن غوا او اخري 5,20,000 روپۍ دا ستګ څومره ټیم دی 15 دین مخکې 15 ورځې دې کې ټیم دی او په هغه سره اوس پګنه هغه باندې دا شپه فریزن غواړه او تاسو ګوره دې غلان جن او تاسو څنګه زو شي او اسې دا څومره پورې پکې چلنګ شي نه 23 لیټر ان شاء الله کوي دا جرسي او دا په سیم دل 420 وای او اخري په 4 4 باندې په سیم دل باندې بلار باندې په دریم نه لنګره دلنګره بچي ور سره دی ادا غتا سګوره بچي ور سره دی دا څومره پي کوي ورګه دي پرون لنګره ادا ورګه کوي پرون لنګر شوی دا نو اوس به دې اندازې کیږي چې دا څومره پي کوي او په سم ځل لنګر شوی دا دریم وړه په دریم ځل بل نه کښ وړه 4 لک باندې اخیری وي جرسی دا تاسو نوم دی رشید ټلیفون نمبر 0334-84-82-705 ناظرین دا جرسی غواړه تاسو ته مونږ خو 2,80,000 روپۍ دې به کوي بچي ور سره دې 15 ورځو بچي ور سره دې خزه بچي لري تاسو وګورئ 2,45,000 فائنل وي دوی 80 به کوي 2,45 فائنل وي او دا په غاخ باندې سلور دا پاول زل باندې لنګر شوی دا جرسی غواړه تاسو د غلان جنم اندازه لګول شي د رنگ نوم اندازه لګول شي د په سیمه تاسو ته بلې واخې او غم لنګره بچي ور سره د تاسو کته شي 3,20,000 روپۍ دې به کوي او 2,80,000 باندې به کیږي په دویم ځل باندې دا لنګه شوی دا پریزن دا او یو شل ورغو بچي ور سره دې غاخ باندې شپږ دا بل واره دا هم بچي ور سره دې لاندې تاسو کته شي په دویم ځل لنګه شوی دا او سلورم غاخ باندې سلور دا او دا جرسی او پریزن کراس دا جرسی او پریزن خاص ته 4,20,000 روپۍ دې به کوي او په 4 لک باندې به دا کیږي دا بچي ملاس ته تاسو کړئ شي لاندې او دا غوا غلان زینم تاسو ته نظر لګیږي شي جرسی او پریزن کراس نو تاسو په خپل باندې اندازو لګوي بعضی خلک فیور جرسی واړي بعضی فیور پریزن واړي او دا د جرسی او د پریزن کراس ته او دې په سی بیا بل غوا تاسو ته مو خیو دا بلار بلا
دا بلار بدا او جرسی دا د خېټې نه متاو ستاندار کیږي چې دا بلار بدا 350000 روپۍ د قیمت کې 330 د فائنل وي درې لکه او 1500 فائنل وي جرسی دا په درېم ځل باندې ولنګيږي او په خونه باندې پورا دا او لس ورځې پکې ټیم دی تاسو کته شي دا غټې غواګانې دي فارمي غواګانې دي او شهزاد د دې مالک دی 0342-928-4224 دی ټلیفون نمبر دی تاسو کته شي ناظرین سربند مېله ده او دا غواګانو سره دا بچي تاسو کته شي څومره مزه کوي لنګې غواګانې دي دا بچي سره تاسو کورې چاپېره او سترګو ته هم ښه لګي او اس هم دا د برکت کار دی سربند مېله ده اندازه تاسو لګوي چاپېره ورسره مالکان ناستې د ګاګ په انتظار دي راځئ تاسو سره نور هم داس ښه یو لنګې غواګانې دي بلار بې غواګانې دي هر سړی راغلی دی ګاګ هم ګرځي ځان له څاروي الي او وپاریان هم لګیا دي ګوري نو دیخو دا څاروي دي ډېر مزدار مزدار څاروي دي کلرونو مختلفو کلرونو کې تاسو کتی شئ دا فریزن پکی دی جرسی پکی دی سایوالی پکی دی رڈ سندی پکی دی مکس پکی دی اچھے ہم پکی دی ہر قسم غواگانی دی بچی دی و سرداری سر افتے لار بھی دی لنگی دی بایا بایا روان دا دی سر ہمون خبر کو تاسو اخلی غوا زخلا دا پسو ہوئی تاسو دا چلو نیم غوا دی زی چلو رو رکا ہو چلو رو رکا ہو جوڑا نا دی جوڑا نا دی دا کم نسل لی سوچا پیور پرمی اوریجنال بلار بلا بلار بلا تیم پکې څومره دی تیم به یو شل ورځې او باید شل ورځې او په غاښ څومره دی په غاښ به د شپې کې نو دا تاسو امید دی چې څومره پی به کوي ان شاء الله تعالی یو 20 کیلو به کوي 20 کیلو به کوي په غاښ باندې پورا په غاښ پورا دی صحیح ده په سم ځل باندې بلنګي دا په دویم گزار دی اچھا نو تاسو سره ما پکیر ټلیفون نمبر 0334-917-595 نو ته ساتنې نه اخلي کو زه به پریم خوار بیا به خرڅې بیا به خرڅوم صحیح شو زه تاسو ناظرین دی ټلیفون نمبر اورې دو دا غواړه نو ته به پسو خرڅې زه به پنځه غواړم چې سره کاولې هغه به ور کوم صحیح ته دې څه به کوي دې غوا 4-20 او پسو ور کوي او نسکان سالور به ور کوو خيري او کوم ایو دا کوم نسل دا پریزنت ته پریزنت ها بلار بلا او بلار بلا څومره ټیم پکې لري له ساتور دې کېشتا او سم دل بلنګي دا په دریان گزار ده هغه خونه باندې سولا شپږ ده شپږ شپږ ده او حاصل را 25 کیلو پي څومره پي بکې 25 کیلو پي کړي دا ځلې پته نه کې 2000 روپے سونا کوي نه نو په سم ځل لنګیږي دا په دریم گزار ده په دریم ځل لنګیږي او دوی چې 15 کیلو پورې پي کوي اخیری به په سور کې اخیری په لاسکان سلور کم سلور لکه نه درې لکه 90000 روپے باندې بدوي ناظرین تاسو وکړل سربن مله دا موږ تاسو ته واغانی خو بلار به او مو لنګي او مو بشي ور سره دي دا غي تفصيل تاسو ته موږ خو موږ د مالکان نو ته پوښتنه وکړو تاسو هغه اعتراض چې سبب بعض وخت تاسو وای دا اوریجنل فریزر نه یا جرسی نه هغه هم موږ تاسو شکل لري کو د پي په اړه کې هم موږ هغه معلوماتو پر چې سمره پي کوي جرسی سمره پي کوي فریزر سمره کوي سایواله او ریټ سندې مختلف غواګانی چې هغه سمره دغه ملک کیپاسټی دا او شرط دا دی چې تاسو هغه خیال وساتئ دا هغه د هاوسینګ خیال وساتئ دا هغه د چارې خیال وساتئ نو پي به تاسو لکې مونږه د بیپاران نمبر هم تاسو سره شیر کړی هغه خپل رائے هم وي او ساروی ماشاءالله خډیر دی را روان دي څنګه چې موسم پکیږي ورو ورو ګرمي تیریږي نو سارو تعداد هم زیاتیږي په میله کې تاسو قتل بچی ور سره دی لنګی دی بلار بی دی هر قسم ساروی موجود دی سربل میله دا خیبر سوشل ټی وی تاسو ته اپډیټ صحیح روزانه نو که تاسو دا ویډیو به ان شاء الله خوښ شي شیر کړئ لایک کړئ خیبر سوشل ټی وی سبسکرایب کړئ تاسو ته ډیلی اپډیټس تاسو ته راځي نوټیفیکیشنز به راځي تاسو ډیماند پوره کیږي بیا هم موږ تاسو ته ویلکم وایو تاسو شکایتونه ته ویلکم وایو تاسو تجاویز ته امید دی چې زموږ دا رابطه به جاری وي السلام علیکم